বিসমিল্লাহ রহমান রহিম, আসসালামু আলাইকুম গ্রাহক লিদুন কো দাই দিউ কিচুরো জোড়া খুশাল গোসাই রজল বিয়াদ তা পশতো হেলথ কেয়ার চ্যানেল তখরা গলাস তোয়মা দের খলক তা ওস হাম পকোর কে কাল কওয়াল ইয়া শরম আও বে গোর খকারি দুই শায়দ লদে বে খবর উই আও ইয়া জান হাম বে খবর আচবি জমন গ্রান পেগম্বর হাম পকোর কে কার কওয়ালো নজল তা ইয়া সু খবর লাজিমি গণম চিদর সর শরীকি একদম کچیر تا تاسو خپل کور ته الکار څخه وختي راځي یعنی روژه ماتې ته یو یا دوه ساعته پاتې وي په همدې وخت کې د کور له میرمنو سره د کور په کارونو کې مرسته وکړئ نو تر ټولو لویه ګټه یې دا ده چې همدا دوه ساعته یا یو ساعت به مو ډېر په بیړه او ژر تیر شي لکه څرنګه چې د روژې د پای ساعتونه انسان ته ډېر اوږدیږي او اوږده ورته معلومیږي نو برعکس که چیرته د کور په کارونو کې تیر کړل شي نو ډېر ژر او لنډ په انسان باندې تیریږي نو ښه خبره دا ده چې د کور په کارونو کې ونډه واخلئ او دې وخت کې مو د کور له میرمنو سره مرسته وکړئ او که هم دومره هم نه کوئ او کور کې مو کوچني ماشومان وي نو دومره وکړئ چې ماشومان له ځان سره بوخت وساتئ تر څو یې میندې وکولی شي په اسانه سره خپل کار وکړي که چیرته موږ دا فکر کوو چې موږ هم بیرون کار کوو او د کور کار باید میرمنې وکړي دلته یوه خبره اړینه بولم چې زموږ د کار وخت او زموږ کار د دوی په پرتله ډیر کم دی همدې روژه کې ښځې څومره کار کوي غواړم په مختصره توګه یې له تاسو سره شریکه کړم همدې روژه کې ښځې څومره کار کوي که فکر وکړو نارینه ویده وي دوی نیمه شپه پاسیږي چې نارینه و ته او ټول کورنۍ ته سبانارا یا د پیشلمي لپاره خوراک تیار کړي له هغه څخه وروسته چې ډوډۍ وخوړل شي بیا مجبورې دي چې همغه ټول لوښي ومینځي او بیا د خوب لپاره یا وخت لري او یا یې نه لري نو بیا مجبوره دي چې د ماشومانو لپاره د سهار چای تیار کړي او بیا همداشان د کور په کارونو باندې پیل کوي هغه که کور پاکول وي جامې مینځل وي او همدې ته نور کارونه کول وي او بیا مجبوره دي چې د غرمې پر مهال ماشومانو ته د خوراک یو څه تیار کړي نو بیا هم معلومه نه ده چې یو دوه ساعته یا درې ساعته ورته د استراحت زمینه برابرېږي او که نه خو بیا مجبوره دي چې د روژه ماتې لپاره خپل کارونه پیل کړي تر څو روژه ماته یې تیار کړي او له روژه ماتې څخه وروسته هم بیا لوښي مینځل او همداشان نارینه و ته چای تیارول نو که فکر وکړو دا ډیر کار ده او ډیر ستونزمن ده نو اول خو باید ټول خپلو کورونو کې له میرمنو سره په کارونو کې خاصه مرسته وکړئ خو بیا هم که د کور کارونو کې مرسته نشئ کولی نو بیا حد عقل که یو څه مو خوښ نه وو او یا یې هم مالګه کې پرکو یا بل څه تغییر پکې راغلی وو نو بیا باید بې ځایه غوسې او بې ځایه خبرو څخه په کلکه ډډه وکړئ او باید هر وخت کوشش وشي چې د میرمنو د پخلي ستاینه وشي خو یو ځل بیا درنه د یو دوست په صفت د یو ورور په صفت هیله کوم که له کار څخه وختي کور ته ځئ نو کوشش وکړئ چې د کور له میرمنو سره په کارونو کې مرسته وکړئ هم به مو د خدای مخلوق خوشحاله کړی وي او هم به درڅخه خدای خوشحاله وي او که کور کې کوم تنګ نظری انسان وي هغه ته قناعت ورکړئ چې دا کوم بد کار نه دی او دې کې هیڅ قسمه شرم نشته خدای دې وکړي چې زما خبرو پر تاسو کوم بد تاثیر نه وي کړی او خوښې شوي مو وي او په دې هیله چې د کور په کار کې لازمه مرسته وکړئ تاسو د روغتیا او خوشحالۍ په هیله تر بیا د الله په امان